بلاخره امریکا ريښتيا وويل. د غني په اړه تازه داسې خبرې کړې دي چې حیران به پاتې شي. نو که د ویډیو تر پایه مې ملتیا وکړئ په دې هر سبب پوه شئ. د امریکا د دفاع وزیر د سه‌شنبې په ورځ په سنا مجلس کې د ځواکونو د ایستلو په اړه څرګندونې وکړې. نوموړي وویل د پخواني ولسمشر اشرف غني لخوا د وړل شویو پیسو په اړه دوی هیڅ ډول معلومات نه لري. نوموړي وویل دا چې محمد اشرف غني به دا پیسې وړي وي یا نه دوی معلومات نه لري په دې اړه. د امریکا د دفاع وزیر وویل د امریکا پوځ په دې اند دی چې محمد اشرف غني په لوړ ګمان اوس هم په متحده عربي اماراتو کې اوسي. سټیفن وویل وروستي معلومات چې ترلاسه کړي مې دي دا دي چې اشرف غني لا هم په اماراتو کې اوسي او د ښاغلي غني له لورې د تختول شویو پیسو په اړه هیڅ ډول معلومات په لاس کې نه لرم. د پینټاګون رئیس وویل چې امریکا پوځ د پخواني ولسمشر لخوا د پیسو ایستلو په تړاو هیڅ مدراک یا ثبوت نه لري. د امریکا د دفاع وزیر په داسې حال کې دا څرګندونې کوي چې د رواني میاشتې په لومړیو کې سپینې ماڼۍ اعلان کړه چې د ښاغلي غني په تړاو مسله دې د ملګرو ملتونو لخوا وڅېړل شي. د محمد اشرف غني د وتلو پر مهال پر هغې تور پورې شوی و چې د میلیونونو ډالرو د سرقت موضوع په کلکه رد کړې ده. له دې مخکې محمد اشرف غني د میلیونونو ډالرو د سرقت موضوع په کلکه رد کړې ده. نوموړي وویل د هر ډول رسمي څېړنو لپاره چې د ملګرو ملتونو او یا بل مناسب بنسټ له لورې وي حاضر دی ترڅو د خپلو خبرو صحت تایید کړي. وروسته له هغه چې سږ کال پسرلي امریکا له افغانستان څخه د وتلو پرېکړې خبر ورکړ، طالبانو په ټول افغانستان کې پراخ عملیات پیل کړل. د اګست په 15مه ولسمشر غني هیواد پرېښود او طالبان له جنګ پرته کابل ته دننه شول. ډیره مننه چې د ویډیو تر پایه راسره وئ. په دې اړه تاسو خپل نظریات هم کولی شئ چینل د کومنټ په برخه کې شریک کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ولرئ.